بسم الله الرحمن الرحیم. طالبان لا هم پر تاوتریخوالی باور لري او غواړي چې زور لاري بلاخره خپل اهداف ته ورسیږي. دا خبره ولسمشر غني نن پارلمان ته ولسی جرګې ته د کابینې د نویو نوماند وزیرانو په معرفي غونډه کې وکړه. په دغه غونډه کې چې ولسمشر غني اوږده وینا درلوده، تر ډېره بریده پورې وینا پر همدې متمرکزه وه چې ټول پر دې باورمند کړي افغانستان لا هم خپل ستراتیژیک متحدین له خپل څنګ ته لري. د امریکا په ګډون ټول هیوادونه د افغانستان امنیتي، اقتصادي، علمي او نورو سکتورونو سره په هماغه شکل باندې مرستو ته دوام ورکوي کوم چې پخوا یې تعهدات کړي دي. ښاغلی غني ډېر زیات ډاډ او باور وښود پر خپل نړیوالو متحدینو او د هلمند د جګړې مثال یې ورکړ چې د دوی متحدین لا هم هغه تړونونو ته او هغه توافقات ته، هغه ستراتیژیکو توافقات ته ژمن دي کوم چې پخوا یې له دوی سره کړي دي. عین وخت کې دوی ویلي چې افغانستان یوازې نه دی او طالبان دا خوبونه هیر کړي چې ګواکې دوی به د زور لارې او د بهرنیانو د نشتون په صورت کې به دوی خپل اهداف ته ورسیږي. په ټولیزه توګه باندې ولسمشر په مطلقه توګه په خپلو خبرو کې د خبرو په جریان کې پر طالبانو قطعا بې باوره وه او طالبان یې جنګ پلوي بلله، او تر ډېره بریده پورې د ده په خبرو کې یوازې دا وښودل شوله چې د افغانستان اسلامي جمهوریت د سولې لپاره تعهد لري، برنامه لري، هغه پلاوی چې هلته هستولی ده هغوی یو څه ویلو دپاره لري او هغوی د ټولو استازیتوب کوي، د ارزښتونو په دفاع کې ولاړ دي. ولې د ده په باور باندې دا طالبان دي چې په مکرره توګه لا هم پر تاوتریخوالي او جګړې باندې تاکید کوي او بالاخره باور نه شي کولی چې طالبان دې ډېر ژر د سولې خبرې یا مذاکرات له لارې یو معقول سیاسي توافق ته راسي. پر طالبانو د ولسمشر غني دغه بې باوري او همدارنګه پر خپلو متحدینو یو کلک باور څومره واقعیت ته نږدې دی؟ کله چې یو طرف د قضیې ښاغلی غني ولسمشر او د حکومت د آدرس په توګه باندې تر دې حده پورې پر طالبانو باندې بې باوره اوسېدي او بل طرف په توګه باندې د سولې خبرې کومې خواته ځي، کوم بنبست سره مواجه کېږي، او عین وخت کې هغه اطمینان چې ظاهرا په عامه اذهانو کې خدشهداره سوی دی او فکر کېږي چې شاید نړیوال متحدین هغه څه چې پخوا د افغانستان د دولت سره ولاړ بله تر دې وروسته ډېره ښه همکاري ونه لري، د ولسمشر دغه خبرې چې ګواکې نړیوال متحدین هغه څه په خپلو خبرو په ټولو برخو کې ولاړ دي، او همدارنګه د هلمند د جګړې مثال ورکول چې لا هم امریکان ستراتیژیک تړون او امنیتي تړون ته ژمن دي، واقعا دا د هغه څه خلاف دی چې تحلیلونه کېږي او تصورات موجود دي. څومره واقعیت دی دا چې لا هم د ټولو هغه سیاسي تعاملاتو او د ټولو هغه د سولې تر عنوان لاندې د نویو رامنځته کېدونکو فرصتونو سربیره بیا هم د نړۍ دریز، د امریکا دریز، د افغانستان د اوسني حکومت پر وړاندې هغسې اوسي هغسې لکه چې پخوا د یو ستراتیژیک متحد په توګه ورسره و. سلام، وخت مو بخیر. تودو بحثونه خپرونه زه میرویس انگزار ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه راسره خپرونه کې ګډون لري. له جرمني څخه د سکایپ له لارې سیاسي شنونکی ښاغلی فقیر ودان راسره مېلمه دی، او دلته په سټوډیو کې راسره د ورسی جرګې پخوانی غړی ښاغلی صالح محمد صالح، او همدارنګه د پوهنتون استاد ښاغلی عید محمد احمدي. بخیر راغلی، خیر راغلاست، خوش آمدین استاد ودان صاحب. تاسو هم ستړي مشئ. زما خپل احترامات تاسو ته. سلامت، تشکر. سلامت صالح صاحب. کله طالبان یوازنه او روسي انتخاب تاوتریخوالی جګړه وي، بینو فکر نه کوي او ولسمشر هم دا باور لري، بینو د سولې هغه هڅې چې موږ روانې دي هغه به نتیجې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو د میز دواړو مېلمنو ته د افغانستان ولس ته وړاندې کوم. زما په نظر منې موږ او تاسو د دې نه قیاس کولی شو که تاسو تیر وخت کې د معاون اول خبرې او بیانې واوري، که د ډاکټر صاحب محب خبرې واوري، او که داسې نن د رئیس جمهور خبرې واوري، موږ دې نتیجې ته رسیږو چې موږ په کم اندازه کې د سولې دپاره کار کوو. انتخابات د ریاست جمهوري د سولې په مخالفت کې وشو، مشورتي جرګه د سولې په مخالفت کې جوړه شوه. دا اوس بیانې چې کېږي یعنې معنا دا چې زموږ کدرونه دغو نه ظرفیت لري چې موږ دغسې مخالفت کوو. کله چې د سولې دپاره ستا اراده ولري او د سولې دپاره کار وکړي، نو په کار ده چې خپل الفاظو کې بیانونو کې باید نرمش راولي. د الفاظو محوري برخه همدا ده چې وایي موږ هیڅ هم بل نه غواړو، بس طالب نه غواړو چې تاوتریخوالی راکم کړي، قربان وکړه. دا طالب ته چې عملا جګړه کوي. و زما په نظر منې یو غوښتنه ده، شوار دي، یو عملي کارونه دي. زویم طالب خو جګړه کوي، په دې کابل ښار کې څوک جګړه کوي؟ د فساد په کوم اندازه کې دی؟ نن دا پاکستان ته ویزې په کوم حالات کې دي؟ موږ کوم شی موږ برابر کړی دی چې اوس پاتې یو د طالب جګړې ته خبره ورسوله؟ اصل موږ ټول عمر افغانانو کې دا یو بدبختي دا ده چې کله میډیا ته راړ شو، سټیج ته ودرېږو، لس کسان راته ناست، ټول شعارونه او لافې کول دي. توقع مو څه په دغه وخت کې؟ لکه تاسو ویلې دا خبرې چې محب صاحب یا صالح صاحب یا دانش صاحب یا رئیس جمهور کوي دا مناسبې نه دي. توقع مو څه چې مثلا څه ډول یو دریځ نیولی؟ زما په نظر باندې د شعارونو په ځای د عمل وکړي. که طالب جګړه کوي، زه یو قوت یم، زه یو دنیا والو، ما سره پشتیبانی که حقیقت کې لري،
زه د ولس پر یو راغلم زه باید دفاع وکم. زه د شعار په ځای باندې هلمند جګړې ته لاړ شم. نن لسمه دولسمه ورځ ده او زه بېرته نشم نیولی. په کابل ښار کې امنیت نشم راوستلی، په بدخشان کې امنیت نشم راوستلی. د دې په ځای چې زه په پاکستان خاورې وراچوم، زه په طالب خاورې وراچوم، زه د امریکا د پشتیبانۍ غوښتنه وکړم، زه یم ښه خبره دا ده چې د افغانستان داخل د ولسونو پشتیبانۍ ځان ته راجلب کړي او بیا د یو قوي ادرس دې سره خبرې وشي. زه یم ښه خبره دا ده چې موږ څنګه کولی شو هغه څوک چې د افغانستان د اوسني نظام چتر لاندې ژوند کوي د دې رضایت څنګه لاسته راوړو. موږ باید په دې خوشحاله نه کړي چې امریکا ما سره ده، که نن امریکا تا سره طالب دو طالب سره دون امریکا ولاړه د دنیا چې اسمان ته طالب وخیجو. دا ټول زموږ د کمزورفیتوب نه نن اندازه ده. نن شاید په دې توجیه کېږي چې ولسمشر ولس ویلې چې دا څه چې مخته نه ځي دا طالب د لاسه دي، موږ ورته غېږه پرانیستله، ول دا طالب دی چې عملاً جګړه کوي، پر تاوتریخوالي ټینګار کوي. ولسمشر نن د سولې پروسه کې کوښښ وکړ چې ملامت او سلامت وښيي خلکو ته. زه هم ضرورت نشته، موږ افغانستان خلک پخواني وخت نه دی. اوس هر سړی په دې پوهېږي چې څوک د رښتیا او د سولې لپاره کار کوي، څوک دروغ وایي، څوک شعار ورکوي، څوک عمل کوي. دې ته ضرورت نشته. رئیس جمهور د دې دپاره چې هغه باید عمل وکړي، هغه یو مدیر دی. د دې دپاره چې هغه وایي چې ما په ولسوالو کې قومندان مقرر کړ، وګوره تصور وکړه چې د دې نتایج چې راوځي، دې نه دوه کاله مخکې هم دا کار شوی، نتایج یې صفر وو. زه وایم ښه خبره دا ده، د شعار په ځای هغه مشکلات چې موږ لرو هغه چا ته ونه ویو، هغې دپاره کار وکړو. لکه زه چې خپله مدیر یم، رئیس جمهور د چا نه نور مشورې ته ضرورت نشته. هغه کار چې د افغانستان په خیر وي، د ولس په خیر وي، څنګه امنیت راوستی شي، څنګه خپل برنامې مخ په وړاندې بوله شي، دا دې عملي وکړي چې خلک په یقین وکړي. نو تش په شعار باندې خدا نه کېږي. ډېره مننه صالح صاحب کور مآباد. آقای احمدي، تعبیری که از صحبت هایی که رئیس جمهور داشته، قبل از اون معاونین رئیس جمهور داشته، آقای محب داشته، یکی از تعبیرها همی هم است که آقای صالح گفتن که این مخالفت علنی با صلح هست. الفاظ با همون نحوی که استعمال میشه، این همش مخالفت علنی با پروسه صلح هست و حکومت افغانستان از طرف مخالفین سیاسی اکثرا متهم میشه به این که با این گونه اظهارات کوشش داره یک صد ایجاد بکنه در فرارای صلح. باور شما چیزی که اظهار شده یک حقیقت است یا یک تلاش برای سبوتاژ است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام احترام خدمت شما و همکاران عزیزتان و مهمانان محترم و همه مردمی عزتمند افغانستان. ببینید، در این که حکومت و دولت جمهوری اسلامی افغانستان اراده جدی بر صلح و تداوم صلح داره یا نه، ما پیش از اینکه به الفاظ توجه کنیم، به رفتار و عمل کرد باید توجه شود. شما ببینید، یکی از چیزهایی که توسط جمهوری اسلامی افغانستان به نظر میرسه که انجام شده و تا حدود مورد انتقاد بود، آزادی بیش از 5000 زندانیان طالب هست. خب شما ببینید، این بحث آزادی زندانیان با دو هدف انجام میشه. یکی این که اعتماد سازی و واقعا حسن نیت نشان بده جمهوری اسلامی افغانستان که ما اراده برای صلح داریم، و دوم در برابر آزاد شدن زندانیان طالب، یک تعداد از اسرایی که مردم افغانستان نیروهای دفاعی و امنیتی تا ملکی در پیش گروه طالب بود اونام انجام شد. حالا ما بخش اولش میگیم، یک مسئله بیانگر عزیز که اراده جدی بر مسئله صلح هست، و خدمت شما شود نکته دوم بحث آتش بس هست. شما ببینید، یکی از پیش شرط های اساسی برای یک حل منازعه که در جای دیگه هم تجربه شده در بین گروه ها، بین کشورها، گروه کشور، امو آتش بس هست که پیش از اینکه مذاکره انجام شد و به ما به صلح برسیم، پیش شرطش و زمینه و مقدمش واقعا مسئله آتش بس است. و دولت افغانستان، حکومت افغانستان مسئله آتش بس را اعلان کرده است. اما این تعابیر هم که میشه از سوی برخی خدمت شما و مقامات شما ببینید که تا حدود احساس میشه که گروه طالب و کشورهایی که حامی اینا هستن تا هنوز اراده جدی و اینکه با مردم افغانستان آشتی بکنن ندارن. لذا از این طرف باید یک اراده جدی از مردم افغانستان هم نشان داده شود که اگر
مسئله صلح نیست، شما یا میخواین از بهانه صلح سوء استفاده بکنین، در پی امتیازخواهی و مسائل از این قبیل باشین و دستاوردهای چند ساله مردم افغانستان را بخواین نادیده بگیرین و اونا را از بین ببرین. نه، مردم افغانستان اجازه را به شما نخواهد داد. خب، و آمادگی دارن که از دستاوردهای خود استفاده کنن. فرد شما در حال با استیجمه و صحبتهای داره که از یک بیباوری مطلق بالای طالبا حکایت میکنه و این بیباوری در حال است که عملاً ما داریم در میز مذاکره حضور داریم، با طلبا باید صحبت بکنیم و هنوز روی طرز عمل بحث ها جریان داره و باید خیلی زود وارد بحث های عمومی شویم. حتی حد هم کار صورت گرفته، کاری که صورت گرفته این است که توافق بین طالبا و ایالات متحده آمریکا صورت گرفته. تاکید ایالات متحده آمریکا، تاکید طالبا و تا حد هم تاکید ایالات متحده آمریکا می است که مبنای مذاکرات باید توافقنامه بین ایالات متحده آمریکا و طالبا باشه. میگن حکومت افغانستان با این مسئله مخالفت میکنه و همین باعث شده که جنگ دوام بکنه. اکثرا با طالبا اگر صحبت بکنه استدلالشان این است که چرا عامل اصلی جنگ از بین نمیره مگر اینکه بگونه مصنوعی جنگ از بین میبرین. بیاین با ما صحبت بکنین روی مسائلی که باعث جنگ شده به بار از اون. البته ببینید، بحث از مسئله توافق ما مطرح بکنیم، یعنی یک بحث بسیار مسئله حقوقیشی و چیزی که در نظام بین المللی و بین چند کشور واقعا رایج و لازم الاجراست. ببینید، جمهوری اسلامی افغانستان با دولت آمریکا و ناتو چندین توافقنامه داره. ما یک پیمان استراتژیک داره، دو پیمان امنیتی رو داره و بعد سه در اواخر اعلامیه مشترک هست. ببینید، بله، لحاظ حقوقی شما از هر کسی که میخواید بپرسین معیارهای حقوقی، انجارهای حقوقی، وقتی بین دو طرف قرارداد انجام میشه هیچ منطق حقوقی ندارد که قرارداد بین دو طرف بر شخص سوم باید الزامی باشه و مراعات بکنند. بعد آمد در قسمت بعضی که مثلا بعضی ها اظهار میکنند که خب چرا موقعی که بس توافق بین طالب و آمریکا مطرح بود دولت افغانستان اظهار نظر نکردند. ببینید شما، ما اگر با گذشته مراجعه کنیم اخبار گزارشات شما ببینید بار بار مقامات جمهوری اسلامی افغانستان، رئیس جمهور صاحب اعلان کردن که توافقی که بین آمریکا و گروه طالب انجام میشه حقش است، ولی او نسبت به او توافقات ما ملاحظات داریم و ما نظر داریم و او توافق اونا مشروط به شرایطی ممکنه برای مردم افغانستان و دولت افغانستان قابل قبول باشد. بسیار نصار نظر کرده که ما قبول نداریم توافقی برای شما که نسبت به ما الزامی داشته باشد. و بعد در متن اعلامیه مشترک هم از شما در مقدمش دقت بفرمایید، اونجا به صراحت میگه که دولت جمهوری اسلامی افغانستان از توافقی که بین گروه طالب و آمریکا شده آگاه است. نمیگه که ما قبول داریم، میگه آگاه است. همان که هر کس، شما هم آگاه هستین، وکیل صاحب هم آگاه است، هر کس دیگه است، دولت جمهوری اسلامی افغانستان هم میگه ما آگاه هستیم. پس این رقم که ما صحبت بکنیم که چون در زمان توافق بین آمریکا و طالب دولت افغانستان اظهار مخالفت نکرده است، پس بنابراین الان باید ملتزم باشه. نه، اولا که اظهار مخالفت کرده، دوم چنین چیزی نیست. در پروسه سال مصلحت های سیاسی کم بلندتر شد نسبت به مسائل حقوقی. مثلا ما چرا 5000 زندانی را رها کردیم؟ به خاطر که جزء توافقنامه دوحه بود و بعدش ما به او یک رنگ سیاسی دادیم، در نهایتش رها کردیم. ما چرا رفتیم عملا یک هیئت ایجاد کردیم و او روان کردیم به دوحه و اونجا عملا تلاش داره تا با طالبا رو در رو صحبت بکنه، مذاکرات بکنه. طالبا استدلال میکنه که همین نشستن ما با هیئت مذاکره کننده خودش جزء و تداوم همو توافقنامه دوحه است. از این لحاظ توقع دارن که بعد از این هم به اساس توافقنامه دوحه پیش بره. ببینید، درست است که در هر مسائل سیاسی دخیل است، ولی ما همینجا میخوایم بگیم که آزادی زندانیان بر مبنای یک مسئله حقوقی است. در اعلامیه مشترک آمده هر کاری که از جمله آزادی زندانیان اگر سبب تسهیل و اعتماد سازی به سمت صلح شود، این کار انجام میده. و مبنای آزادی زندانیان طالب، ببینید، اعلامیه مشترک هست، دقت بفرمایید، نه مسئله پیمان یا قرارداد بین توافق آمریکا و طالب. یک، دو، و خود دولت افغانستان، مردم افغانستان که امروزه استراتژی و راهبرد اصلیش رسیدن به صلح است و مراجعه کرده به لوی جرگه. ما میدونیم دیگه، مشخص است دیگه، بالاخره امروز در ساختاری که ما داریم به لحاظ سیاسی و حقوقی
در مسائل مهم کشور یک از جایی که میشه مراجعه کرد به مردم بس لوی جرگ است. برای من که مثلا یک بخش زندانیان طالب که بسیار خطرناک هست آیا آزاد شوه یا نشوه، به لوی جرگ تشکیل شد، لوی جرگ مراجعه شد که همون نماینده و ممثل اراده مردم افغانستان است. پس لوی جرگ اونجا تصویب کردن که چون صلح مهم است و این آزادی پیش شرط و ما این قدر چی میکنیم، بالاخره مماشات میکنیم، از خود گذشت نشان میدیم نسبت به گروه طالب، برای اینکه در کشور صلح بیاید همین زندانان ولو که به جرایم هم چیه آزاد شد. پس مبنایش اعلامی مشترک هست و لوی جرگ دا چه در طالب نه تسلیمی غواړو یا در طالب د پاره یو سیاسی قیمت د سور د پاره د افغانستان حکومت لري او کنه، په دې اکله هم خغل احمدی را سره خبرې وکي بیا البته تر دمه وروسته سوادان سپته ورزو سم یو لاند دمه لږ بیا هم خره خلاص ودان سه بیام سلام سری مشی دلتا تاسو نظریات واوریدل اکثرا دا اظهارات دي چې مسیرونه ټاکی په دیشبو رزو کې او اسهان په دې برخه کې هر خواته منحرف کوي او یا مسیر ته برابروي، یو له هغه مسائل چې په عامه اسهان باندې سورې غړولې و هغه دا و چې شاید د نړۍ تصمیم یا شاید مشخصا د امریکا تصمیم تغییر کړی دی، نور امریکا د افغانستان موجوده حکومت ته د یو ډیر جدي ستراتیژیک متحد په سترګه نه ګوري، شاید افغانستان یوازې پرېږدي، شاید هم طالبانو ته تمایل زیات شوی دی، شاید یو نوی سیاسي فارموله چې بار بار خلیلزاد په خپله خبره کې یادوي د هغې څخه هدف یو نوی دولت اوسي، هغوی چې په تړون کې ویلي نوی اسلامي حکومت. ول نن ښاغلی غني په ډېر ډاډ سره په ډېر اطمینان سره وویل چې نړۍ په هر برخ کلام له دوی سره دا متحده ده، د باور پرې لري، ژمنه ده. واقعا د نړۍ په ملاتړ کې، د نړۍ په طرز فکر کې، د نړۍ په ستراتیژیک تړونونو، همکاریو او نورو مواردو کې د افغانستان د اوسني حکومت په باب تغییر راغلی که نه؟ مننه ستانکزی صاحب، زه مخکې له دې چې ستاسو دې وروستۍ پوښتنې ته ځواب ووایم، دغه مسأله غواړم توضیح کړم چې مونږ افغانان د سولې په با اهمیت موجوده بهیر کې مخکې له دې چې د جنګ او د صلح دوه موجوده اړخونه توجه وکړو، باید د صلح مسله او د صلح د مفهوم سره برخورد د ملي منافعو پر بنسټ باید برخورد وشي. د هرې خوا کړنه که دولت دی او که طالب دی باید په دغه محک وسنجول شي او په دغه تله وتلل شي. شاید دغه حرکت کې، دغه مسئله کې ملي منافع د افغانستان خوندي کیږي که نه، زه د صالح صاحب دغه توضیحاتو سره موافق نه یم چې ګویا انتخابات د سولې د پروسې پر ضد و، انتخابات یوه ملي مسله و، د ملي منافعو پر بنسټ عمل و او دغه انتخابات وشو. بناءً هر هغه څوک چې د صلح د پروسې سره عمل کوي ګویا ملي مصالحه، ولې د ملي مفهوم د مصالحې سره او د صلح سره پیوند پیدا کړی، هغه صلح چې زموږ ملي حاکمیت، امزکنۍ بشپړتیا، زموږ سیاسي استقلال تهدیدوي، هغه صلح نه ده، هغه خپله د جنګ او د جنګ د نتایجو بسیره کول دي، او دا باید دقیق د یو افغان په حیث، د یو افغان د مسؤولانه کړنې په حیث ورسره برخورد وشي. ستاسو د سوال په ځواب، ګوره، امریکا یو لوی جهانی ابر قدرت دی او د امریکا سیاستونه ډیر زر شکل نه نیسي. د یو رئیس جمهور په وینا او د یو رئیس جمهور په شعارونو او د یو رئیس جمهور بیا د هغه وخت په شعارونو چې انتخابات جریان لري او انتخابات کې د کړنو په ځای زیات طرفونه غواړي چې تبلیغات وکړي، عواطف را وپاروي، احساسات را وپاروي او د هغې نه استفاده وکړي د خپل ګټې په معنا. د امریکا اوسنۍ تبلیغاتي وضع او عمدتا د ترامپ اظهارات
دی فقط تبلیغاتی بنسټ لري په کلکه هم نظامیان ورسته او اظهاراتو کې او موضیګیریګانو کې خودلی دي هم د امریکا نور مسؤول نهادونه چې د امریکا سیاست د افغانستان په پرتله او افغاني سیاستونه کې هماغه ارزښتونه ساتل شوي دي کوم چې پخوا د افغانستان دولت سره دوی څو د مارک ملي اظهارات د امریکا د لوی درستیزونو د رئیس او څه اظهارات د امریکا د سنا د زن سناتورانو اظهارات او بر علاوه د امریکا نه د اتحادی اروپا موزیګیریګانه د ناتو موزیګیریګانه د افغان سیاستونو پاکله دوی درست هماغه شې دي چې نن رئیس جمهور عمدتاً په هغه اتکا کړی او صرف ولې دا وضعیتونه فرق مثلا کله کله موږ د دوه څخه دا ساورو چې هغه فوق العاده او تمایل ښیي د طالبانو خواته یو نوی تحول خواته خلیزاد ډېر په جدیت کار کوي یا مثلا نړیوال ټولنه اکثرا پر دې ټینګار کوي او بخې امریکایان پر دې ټینګار کوي چې په هر صورت ټاکنو کې که جو بایډن راځي او که ټرمپ ګټون کېږي د امریکا ستراتیژي او پالیسي دا ځل دمدا ده چې خپل سرتیری او دغه جګړه نوره پای ته ورسوي او خپل سرتیری کور ته وګرځوي. دا به تر یو حده کمپاینی ور کله چې موږ ځینې شنونکو سره خبرې کړي چې حتی امریکا کې پاتې شوي دي هغوی وایي چې دغه د سرتیرو مسله د امریکا د سرتیرو د ویستلو مسله دا کمپاینی بحث نه دی. کېدای شي طالبان سره توافق یو کمپاینی بحث وي ولې سرتیری په هر صورت کې د امریکا استابلیشمنت هم دغه تصمیم نیولی دی چې دا به کور ته راګرځوي. کله کله موږ ګورو چې هلته تاسو که د طالب او د امریکا توافق وګورئ دا توافق یوازې یو جزئي قرارداد په توګه پاتې نه سو. تاسو ولیدل چې امنیت شورا په دې هکله خپله مصوبه درلودل، همداسې په ملګرو ملتونو نړۍ ګڼو هیوادونو دې تایید وکړ، تاکید یې پرې وکړ. د امریکا او د طالب ترمنځ سړون اوس یو ښه حقوقي سټیج څخه هم برخورداره دی، نو په دې اساس باندې فکر نه کوئ چې امریکا هلته هم یو ډیل کړی دی او عین وخت کې موږ هم مطمئنه کړي وو؟ دا دواړه ډېر سره تناقض کې دي. راشه چې دغه مسالې ته توجه وکړو چې د امریکا توافقات طالبانو سره په ټول اړخونو کې مشروط توافقات دي، په ټول اړخونو کې مشروط توافقات دي. هغه کرایشات او تمایلات چې خلیلزاد خی او ځینې وختونو کې د وزارت خارجه د امریکا نه په احتیاط ورسره برخورد کیږي، اما د ترامپ موزیګیریګانې بیلی دی دا د هغه په اصطلاح ډیر غیر واقعي خوشبینیګانو نه سرچینه اخلي چې نن د امریکا اساسي سیاستونو کې دومره ونډه نه لري. که د امریکا او طالبانو سره توافقنامې هم جهانی تاییدات ترلاسه کړي او دولت هم تر اوسه پورې سری او علنی د دغه توافقاتو پر ضد خپل موضیګیری ښکاره کړی نه دی، دا په دې معنا ده چې دغه توافقات مشروط توافقات دي او د دغه توافقاتو مشروطیت ټول اړخونه یا زی صلح خواته کاږي او یا موجوده برخوردونه او موضیګیریګان د طالبانو او د ځینې هیوادونو په خاص ډول د پاکستان برخورد دغه قضیه سره چې متاسفانه هیڅ وخت صادقانه نه او صادقانه نه دی باید سره توپیر شي. لنډه دا چې ښاغلی غنی سم دی په دې برخه کې، رښتیا دقیق دی په دې برخه کې چې نړۍ لا هم له ده سره حکومت سره ده. ایس ات ا استانګزای صاحب مطلق کیدی نشي، اما ټول تحلیلونه او سیاسي شننه او سیرنه او واقعیتونه دا ښایي چې امریکا کې ډیر معتبر د مرکز قدرتونه په اروپا کې او په ناتو کې چې اخوانی متحدونه د افغانستان متحدین دي، د اشرف غنی اظهارات صادق دی او دقیق دی. او ډیره مننه، سلامت سو، دان سبیام تاسو را ګرځو. سانی صاحب دلته دوه درې بحثونه وشوله
چې هغه معمولا په میزونو کې یادیږي د دلیل په توګه چې ګواکې ښه نور حکومت څه ډول اراده وښیي. تاسو ولیدل د 15 زندانیانو خوشې کېدل چې یوه سخته پرېکړه وه، یا د انس حقاني خوشې کېدل نه کله شروع کړو، یوه سخته پرېکړه وه. ولسمشر خپله ویلې چې دا ډېره سخته پرېکړه ده زما لپاره، او ریسک او خطر یې هم پکې واخیسته. ادعا هم دا ده د ځینو امنیتي ادارو چې هغې 15 څخه ځینې بېرته جګړې ته ګرځېدلي دي. دغهرنګه د حکومت له لورې په اوله ورځ باندې هم دا اعلان چې اوربند ته هره شېبه چمتو یم، حتی دا اوس هم وایي چې دفاع فعال کړي دي زموږ امنیتي ځواکونه، هره شېبه د دې لپاره چمتو دي چې اوربند وکړي. دا دویم غږ دی. درېیم هغه هغه مذاکراتي ټیم دی چې ډېر د حکومت ټیم نه دی، په هغې کې مختلف اړخونه شته. تر دې ورهاخوا تاسو ولې باید متواتر په حکومت غږ وکړئ چې قرباني ورکړه او وښیه چې ته اراده لري، ولې عین غږ باید پر طالبه مو نه شي؟ ګوره، اوس هم میز منې دوستانو ته اشاره وکړه د امریکایانو د اوسني نظام د حمایت نه، خو که تاسې وګورئ انتخابات چې د ریاست جمهوري کېدل، همدقې خارجیانو ورته وویل د انتخابات وځنډوه، د سولې خبرې روانې دي، انتخابات به په امن کې وشي، ټول خلک به پکې اشتراک وکړي. انتخابات قانون دا وایي چې انتخابات باید سراسري وي، همه شموله وي. تاسې وګورئ د 15 میلیونه تقریبا 15 میلیونه خلک واجد شرایط دی، یو مینو خلکو پکې راوسته. زما معنا دا ده چې هغه وخت کې همدقې خارجیانو چې نن ورته دوست د جرمنۍ اشاره کوي چې د اشرف غني ملاتړ کوي، همدقې خارجیانو ورته وویل اشرف غني ته چې دا انتخابات وځنډوه تر څو پورې چې د سولې خبرې نتیجې ته ورسیږي او انتخابات وشي. ولې دا کار ونه شو؟ حتی د انتخابات که د قانون د تطبیق خبرې شورای ولایتي د شپږم کال دی، ولې هغه انتخابات نه کوي؟ ځکه هغه هغې پورې اړه لري صرف د قانون د خلکو د غولولو دپاره دا انتخابات مخ په ریاست جمهوري وکړه. نتایج یې موږ او تاسو وکتل چې تر اوسه پورې چا ته د منلو وړ نه دي چې دا نن کومه کابینه معرفي شوه، نو تم پې پوهېږي او زه هم پې پوهېږم چې دا څنګه معرفي شو. اوس راځو دې ته، دا زموږ حکومت دی، دا زموږ نظام دی، او موږ په دې حق لرو چې دا هغه څه چې دی په کار دی وکړي او نیکه انتقاد پرې وکړو. طالب یوه ګرو ده. نه، اوس حکومت خو پوهېږي، لکه د ودان صاحب هم ویلی، استاد هم ویلی چې په دې کې به داسې موارد وي چې هغه خطر لري افغانانو دپاره. حکومت مکلف دی چې ځینې اسعارات ولري، واضح کړي موسا. اوس ګوره، 15,000 بندیان د توقفنامې په اصولو کې دا شرط و، او دغه شرط عملي شو. ولې عملي څه وخت عملي شو؟ شپږ میاشتې بعد. په کم قیمت عملي شو؟ په 3,800,000 افغانۍ په مصرف سره عملي شو. اوس فایده ولسته مراجعه والا خیر ده، مصارف زومره لرو ده. ولسته مراجعه ولس خو ټول ولس ته چغه واله چې ورور چې سوله پر راضي. اوس ولس دې ته ایران دی چې سوله راضي وای، زه زما جون دم واله خو سوله درا شي کز ما په مر کی. اوس د حکومت هغه وخت و من لاساس 15,000 بندیان خوش کړل. دا خو حکومت خو نه منل، دا خو حکومت نه منل، دا خو د خارجانو په فشار دا کار وک، د خارجانو په فشار دا کار وک. که تاسې د انیس حقانی اواز وکړئ، هغه هم د خارجیانو فشار و. اوس زموږ غوښتنه دا ده، دا د نوی چغې چې اوربندي وکړو، دا د هغه مسؤلیت چې دې ته ورپهغاړه دی هغه دې وکړي، هغه فساد د خپل نظام نه ورکړي. طالب دې ته مجبوره کړي چې هغه چغې ووایي چې اوربند کوو. دلته خو زوب نقطه زموږ دا ده چې طالب آسمان ته ختل دی، چې دلته زموږ په دې اوسني نظام کې فساد دی، دلته حق اقدار ته نه رسیږي، یو ظلم ناروا روان دی، چور روان دی، په وچه ډوډۍ کې موږ غلا کوو. موږ دې ته جوړ شوي صرف د چغې اواز وکړو چې سوله وکړو او اوربند وکړو. موږ باید هغه کار چې موږ ته حواله شوی دی، موږ باید هغه په درو شان ته ادا کړو. موږ طالب دې ته مجبوره کړو چې هغه چغې وایي. کله چې په دښمن ته رایسار کړی او هغه لاندې نه چغې وایي چې نور مې ووه، نو دښمن په دې هم قوي کوي چې نور یم پسې ووایي. نو ښه خبره دا ده چې موږ دې د یو حکومت په شان عمل وکړو، نه شوار ورکو. زه وایم په هلمند کې اوس موږ د دې نه خوشحاله امریکایانو مننه کوو چې زموږ یې ملاتړ وکړو. زه وایم دا زموږ دپاره څونه شرم دی چې موږ په دې دونه قوت کو، یو هلمند نشو ساتلی. هغه اوزه چې نن 11 دولسمه ورځ ده، زموږ د لاسه تلله بېته هغه نشو نیولی. نو موږ به څو پورې امریکایان او جرمنیان ساتي؟ موږ افغانان په دې خاوره د اوسېدو حق لرو. هغه څه چې په لاس کې لرو هغې نه خو درسته استفاده وکړو، ولې متاسفانه موږ چې څه په لاس کې لرو د هغې نه هم درسته استفاده نشو کولی. دا ځوانان په افتخار سره اردو ته ځي، موږ په خپلو اردو په امنیتي ځواکونو افتخار کوو، ولې متاسفانه دا په دې معنا نه ده چې هغه مدیران دي چې ښه سوق اداره نشي کولی. زموږ اردو همیشه دپاره تلفات ورکوي. د دې باید پوښتنه وشي، دا باید اظهارات شي، دې نه تپوس وشي ولې زموږ ځوانان بې ځای مري په نوره دنیا کې نظامي بخش کې یو کنډک کې یو جبخه کې
چې تلفات زیات شي هغه کمانډان نه پوښتنه کیږي، کمانډان د ټولنې ته پوس کیږي، استلام ته کیږي، وجه څه و چې دا تلفات زیات دي. ولې تاسو خبر په پیل کې نن ولسمشر غني وزیران معرفي کول، ډیره برخه د خبرې پر همدې جګړې اصول او پر دې مسایلو راڅرخېدله، ډیره زیاته برخه ځینې موارد استثنا نورم پکې اصول، ولې اکثرا طالبان ملامت کړي. تاسو ویل چې دا د سولې مخالفت دی، په کوم دلیل؟ زما په نظر منی د دې په ځای چې طالب په دې یاد کو چې طالب د پاکستان سره دی او طالب دا کوي، زویم ته په دې په ځای به دا یاد کو چې موږ څنګه کولای شو د ملک ته سوله راولو. هغه څوک چې په دا داخل په دې چتر لاندې جون کوي دا څنګه راضي کولای شو؟ تا نن ویل په پارلمان کې څومره وکیلان د په مخالفت کې چغې ووالې، د چې کله موږ د داخل هغه څوک چې دا نظام منو، دا نظام موږ جوړ کړی دی، دا نظام نه ډاکټر صاحب غني ځان دی، دا نظام زمان دی، دا نظام ستام دی. اوس هم په دې انتخاباتو کې زه د سر مال نه تیرم، ما په کونړ کې د اشرف غني ته انتخابات کول، ما ورته کمپین کوو، خو په دې معنی نه ده دا ملک زموږ ملک دی، موږ سوایوانی، موږ به په خپل اردو هم خفه کیږو، موږ به په دې نظام هم خفه کیږو. ولې هغه ځای چې خالیګا ده ما ته فی ضرر رسیږي، زه به هغه په ګوته کوم. تاسې نن وکتل دا کومې خبرې چې دوی دا د یو مدیر دپاره لازم نه دی، دا به دا ملن کار وکړي. طالب سره که جګړه کوي که سوله نه کوي، طالب سره جګړه وکړه خو جګړه وسره وکړه، ضرورت دې ته نشته ته چغې وې. اوس د پاکستان سره ته پیغورونه ورکړې، ښه خبره داده چې دا د ویزو مشکل دی حل کړه، یو دوه شفخانې جوړې کړه، په 3300 لکه جرګه مله غونډه وای، دوه شفخانې جوړه کړه، یوه په مشرقي کې جوړه کړه، یوه په جنوبي کې جوړه کړه، چې دا خلک د پاکستان د تګ نه خلاص شي. دا ټول هغه څه دي چې ما موږ باید شعار ورنه کړو، د یو عملي کار وکړو چې هغه څه چې موږ لرو. فکر نه کوئ د حکومت د خپل د حکومت او د حکومت د پلویانو د عالم خې حکومت د سول لپاره ټول هغه ګامونه پورته کړل چې سخته ما ورته ولې پورته کړل تر دغه نه پورې، ولې طالب حداقل یوازې یو غږونه ورې د چاغه اوربند یا اور کم دی؟ ګورې اوربند او هغې د طالبانو د اولې ورځې نه ویلو چې موږ د دې اوسني حکومت سره اوربند هغې پورې نه کوو چې موږ نتیجې ته نه رسېدلي، او دا خبره معقوله ده. نو اوس ښاغلی غني وایي چې هغه نتیجه چې طالب یې غواړي ډېره خطرناکه ده. زه به یو بل څه ووایم، زه د اولې نه دا دواړه طرفیان چې د سولې دپاره ناستي دا خپله یعنی د اصولو خلاف کار دی. که چېرته په تاسې په دنیا کې هم په داخل کې هم په نورو دنیا کې دوه اړخونه په جګړه کې اخته وي، هغه یو میز ته کښېني، هېڅ امکان نه لري چې دی سره جوړ شي، دی یو بل ته هغه نښې جدا کړي. هغه پښتو کې یو متل دی، زویم ښه خبره دا ده چې موږ دا ولس ونه غولو، نه طالب په دې شرایطو کې اوس سولې ته آماده، نه د افغانستان حکومت. که چېرته دا وي درېمګړی قوت باید ناست وي چې د طالب خبرې مو اوري، د افغانستان د حکومت چایا څوک په حقه دی؟ د ولسمشر غني د نن ورځې خبرو ته چې پر نړۍ اطمینان وښوده او پر طالب باندې د جګړې د دوام د علاقې تور ولګوه، یا ویل چې طالب امانه داس لري، د ښاغلي مهر د پرونو څرګندونو ته چې ګواکې که بهرانیان ونځي د کورنۍ جګړې احتمال هم شته، د ټول ته په کتو او د تاسو دغه نظر ته چې نه طالب علاقه لري سولې لپاره او نه حکومت لري، کومې خواته روان دی وضعیت؟ ګورئ وضعیت د دېنه نور اپله نور سړی به څه ووایي، که بحران د دېنه اپله نور به سړی څه ووایي. تاسې که د اوسنۍ خبرو ته غوږ کېدئ، د تېرو ورځو د جګپوړي چارواکو خبرې، دا د سولې الفاظ نه دي. موږ که سوله کوو، یو څوک د ما نه زما بچی زما ورور ما نه خفه دی او زه غېږې ته راولم، نو زه باید الفاظ داسې استعمال کړم چې هغه زما غېږې ته راشي. یعنې که موږ په خپلو الفاظو کې په خپله جګړه کې یعنې داسې نه ده چې هم به د سولې دپاره لاسته زه نه کښېنم، زه هم ته دفاع فعال کې مه کښېنه، ته چې تا څوک وژنې نو تا ته خو الله پاک حکم کړله چې ته ځان نه دفاع وکړه، نو ته نن دې ته مه کښېنه چې هلته سولې خبره چې طالب مرمۍ غوڅوي، تا نه غوڅوي، یا ته مرمۍ غوڅې، طالب یې نه غوڅوي، نو ته چې یا جګړه وکړه، یا ورشه سولې ته کښېنه، یو انچ خو وروانې شه چې ته هغه هم نه شي کولی. نو خو هغه څه دي چې دلته ولس هم ناراضه دی، امنیت ساتل مشکل دي، بیکاری ډیره شوې ده، په ښار کې به مشکلات ډیر دي، نو هغه ولس چې ستا بیراغ لاندې دی او تا مني د رئیس جمهور په صفت، دته خو کار زمینه برابره کړه، دته خو امنیت برابر کړه. تاسې که د تېر وخت د ریاست جمهوري د یو خوستي علما خبرې واورې چې پارک کې ویل چې وروره هغه څنګه مشرانو ویل چې وروره ما مه وژنه، خو دا مال لانه واخله. یعنی سړی په دې شرایطو کې سر محفوظ نه دی، مال محفوظ نه دی، نفوس محفوظ نه دی، دا کار خو دې وکړي که طالب جوړه نه کړي، دا کار خو دې وکړي. که ډېره مننه، سلامت اوسې. آقای احمدی، قیمت سیاسي بر صلح طرف حکومت افغانستان مشخص شده یا باید مشخص شوه؟ بحثی است که وقتی ما صحبت میکنیم از اینکه خب ما با طالب صلح میکنیم، ولی در عین زمان تاکید میکنیم حفظ نظام، حفظ ارزش‌ها، حفظ جمهوریت و حتی حفظ حکومت، از جمله خطای سرخ باشه، حفظ حکومت برابری آقای غنی. پس توقع دارن از طالب که به شکل آقای حکمتیار بیان و جریان سیاسی به پیوندن، در حالی که طالبی میگن که ظرفیت جنگی ما خیلی بالاتر از چیزی است که دیگرها داشتن.
مردم و منتقدین سیاسی و حکومت هم امیر عبدالله من حیث دلیل استفاده میکنه که با هیچ قیمت ما میریم از طالب توقع میکنیم که بیای با نظام ما با حکومت ما بپیونده. وقتی بحث قربانی را مطرح میکنیم، هدف قربانی قربانی سیاسی است، نه قربانی تصامیم مثل راهی زندانی ها. او هم بحث مجبوریت بوده به گفته آقای صالح. بحث قربانی سیاسی که از جمله قربانی اقتدار هم در او شامل میشه، ما بر ازی آماده هستیم؟ ببین ما اجازه بدین از یک زاویه دیگه هم مسائل بپردازیم که مقدار جنبه چی بگم اکادمیک به خود بگیره، خیلی مشاجره نشه. ببینیم ما چند چیز فعلا داریم. یکی نظام است، نظام هم نوعش جمهوریت است. ببینید این جمهوریت مال شخص یا گروه چند گروه نیست، این مال تک تک مردم افغانستان است که 19 سال قبل از مردم خواسته شد نظام جمهوریت میخوای یا نظام پادشاهی. ما برگردیم به تاریخ، بالای نمیدونم دقیق یادم نیست 80% مردم نظر دادن، چی در داخل افغانستان چی اونایی که مهاجر بودن در کشورهای همسایه و جای دیگر، گفتن ما جمهوریت میخواییم. پس جمهوریت خواسته مردم است، از جای دیگه نیومده. و این میخوام اینجا بگیم به سادگی نمیشه قربانی کرد به هیچ صورت. هیچ کس موافق نیست با این دو سه مثلا نظام و جمهوریت. صفی است که هم اگه اجماع داره باشه یک مثلا بحث دیگه، بحث دستاورد هاست. ببینید که دید در سایه نظامی نظام جمهوریت است. ما در بخش تعلیم تربیه مقایسه کنید با 19 سال پیش، در بحث پوهنتون ها و تعلیمات عالی مقایسه کنید با اصلا کل تاریخ افغانستان، نه 19 سال پیش، کل تاریخ افغانستان. بسیار در بحث سلامت و صحت بازم قابل مقایسه به هیچ زمان تاریخ افغانستان نیست، با همه مشکلاتی که جنگ هم هست. در بحث تعمیرات، آبادانی، انکشاف درست است مشکلات هم هست، یه در شک نیه، بخاطر اینکه مشکلات کشور زیر ساخت خیلی مشکلات هست. و دوم اینکه ما یک کشور لحاظ اقتصادی واقعیت مستقل نیستیم. خب اینا مسائل هست. پس اینا در حقیقت بخش های سلسله دستاورد هاست که دستاورد های تک تک مردم افغانستان است که با جان و خون این دستاورد را به دست آورده است. ما نمیتونیم خدمت شما را شوه، هیچ کسی حق نداره که این دستاوردها را نادیده بگیره. توجه کردی؟ و این نکته که مثلا فرض کن صلح با حفظ حاکمیت فلان شخص یا حکومت، نه چنین چیزی نیست. ببینید همین نکته است که خبر اختلافی است. یک چیز عرض کنم، ببینید بله. الان ما با همه مشکلات نظام چه حکومت بر اساس انتخابات با چالش هایی که داشته درسته با وجود آمده که در هر کشوری انتخابات مشکل داره. ما همینجا یک اشاره داشته باشیم، واقعا منصفانه کمی نگاه کنیم، کشورهای اروپایی که از لحاظ اجتماعی امترین کشورهاست، شما ببینید بعضیا 50% بالای 50% بیشتر در انتخابات شرکت نمیکنن. کمیت بله کمیت در افغانستان با این همه ناامنی هایی که وجود داره که کس از خانه خامد بیرون شده نمیتونه، بازم در عین حال در مسئله سرنوشت که هست، جمهوریت که هست، مردم میآید. من فکر میکنم اگر بخوایم مقایسه کنیم با کشورهای امن، همین حضور امسال ما هم حضوری بدی نیست. توجه شد؟ بعد از لحاظ چیز کمیت مشکل نداره. پس ببینید الان یک حکومتی آمده است، درست شد؟ ببینید بعد از اینکه حالا مثلا در بسیل صلح ما با کجا میرسیم، نوع نظام، این که وضعیت حکومت فعلی که مسئله شخص شما مطرح میکنید چی خواهد شد، این در سر میز مذاکره. و آخرش من داشتم صحبت کنم، ایرم عرض کنم، تکمیل کنم. همین چیز است که رئیس جمهور صاحبم شما شنید همه اعلان کردن که هر چیزی که در دوحه در مسئله صلح بر هر مسئله نوع نظام چیزی دیگه به توافق میرسن، در نهایت باید به تایید مجلس و به تایید مردم برسن. توجه فرمودی؟ وقت در نهایت اگر مثلا این حکومتی که فعلا هست بمانه یا نمانه، توجه کردی؟ بازم تصمیمش برمیگرده با وکلای محترم، برمیگرده به مردم، مردم رو مراجعه میکنه، تصمیم باز مردم میگیره. اگر گفت نه خیر این حکومت با این چیزی که هست باید بمانه، بالاخره نظر مردم است. اگر نه، یک نکته دیگر ما با طالبان میخوایم همینجا عرض کنم، از سیز با اونان یک شهروان. ببینید طالبان مسلمانن، طالبان افغانن. ما به حیث یک مسلمان افغان میگم به این وطندارا، وطندار است، یک خیلی واضحه هر چی امروز در افغانستان خون ریخته میشه بازم بچه افغان مسلمان است. تا کی؟
و دو، برادر طالب بیا، حالا تعبیر بکنیم، ببینید شما اگر یک ایده ای دارین، اگر یک نوع حکومت خاصی را طرفدارش هستین، حق شماست. ولی بیاین در دنیای امروز از خود یک شیوه روشی داره، شما از دمور شیوه و خردمندانشی، بیاین خدمت شما را از طریق مبارزه بله. سیاسی، جامعه مدنی، مسائل فرهنگی نا بیاین بله. با در نظر داشت اظهارات شخص رئیس جمهور و معاملینش و آقای محب و اینا، و با در نظر داشت اظهاراتی که طالبان بعضی اوقات از زوحه دارن که خیلی ها تنده است، با در نظر داشت این همه مسائل، چقدر امیدوار هستین هنوز با پروسه مذاکرات در دوحه؟ ببین ما که به فکر نمیکنه آهسته آهسته در داره بسته میشه؟ به حیث یک فرد هنوز امیدوار هستم. شما یک چیز ما عرض کنم، حوصله میخوایم. ببینید توافقنامه ای که بین آمریکا و طالب امضا شد، تاریخ مشخص شده که ظاهرا در چند حدود باید مذاکره بین الافغانی شروع شود، در امومت نظامو هست بله. ولی شما این مذاکره چند ماه طول کشید. ببینید بسیار ریشه های عمیق داره، ریشه داخلی داره، منطقی داره. هنوز امیدواری هست. باید بله، منتها باید ما همیشه ای را عرض میکنم که همون رقم در برابر خدمت شما، دفاع از کشور، دفاع از جمهوریت، دفاع از دستاوردها، مردم ما با حوصله مندی مبارزه کرده، حوصله مند بوده، بردبار بوده، مقاومت داشته. الان هم در برابر پروسه باید حوصله مند باشیم و بردبار باشیم. سلامت و سیدیر من نکومه. ودان صاحب دو بحثونه، یو دا چه لکه سالی صاحب چه ویلی هغه فاکتورونه چې مونږ کولای شو ډیر مونږ پیاوړي کړی، او د جمهوریت صف دی او مقتدر صف په حیث باندې د مذاکرات می سره ولی هغه وخت نه امریکا نه طالب نه بل څوک پر مونږ باندې کوم څه تحمیل کړی شي، مونږ هغه فاکتورونه قزن او یا هم د ضعف له وجې هغه ضایع کړل، مونږ ول سره فاصله زیاته کړې ده، مونږ دلته نور هغه عوامل، تخریبي عوامل لکه فساد، لکه زورگویی، لکه ځین نور مسایل چې هغه د دې لامل شوي د حکومت دپاره د خلکو هغه علاقه کمه سي، هغه مو نه دي مراعت کړي، هغه مو ضایع کړي دي. حد اقل مونږ لام فرصت او چانس درلود د سیاسي اجماع رامنځته کړو، فساد لا کم کړو، خلکو سره اړیکې ښې کړو، د ولس مراجعه عدالت تر یو حده پورې تعمین کړو، تر ممکنه حده پورې البته، او د هغې لار څخه بیا مونږ کولی شو چې لاړ شو. که نن مونږ دا ملامتي یوې خواته پرېږدو د طالب، حد اقل راشو خپله ووایي چې مونږ آیا د یو مقتدر او یو فلتر شوي صف فایز باندې ولاړ یو که نه، نو شاید ځواب مو نه وي. فکر نه کوئ دې کې یو څه ضعف واقع شوی ده؟ استانکزی صاحب، با احترام به نظریات دوستای عزیزی که صحبت کردن بله. من دیدگاه های استاد عزیز احمدی صاحب کاملا کتش موافق هستم. خب این یک طرف قضیه هست، جهات مثبت قضیه هست. متاسفانه در پروسی صلح اون قسمی که شما گفتین، ظرفیت های عظیم صلح‌خواهی در بین مردم افغانستان در تمام عرصه‌اش وجود داره. ضعف دولت که در این مورد من هم معتقد هستم که باید از این ظرفیت ها اون قسمی که شما گفتین استفاده میکرد، متاسفانه استفاده صورت نگرفته. اقدام نیکی که صورت گرفت، لوی جرگی مشورتی را دعوت کردن که لوی جرگه واقعا در قبال مسئله صلح و جنگ برخورد بسیار خردمندانه نمود و در عین حال خرد جمعی مردم افغانستان در این رابطه منعکس ساخت. به تعقیب از او می باید در پروسه صلح تمام ساختارهای مدنی افغانستان، اهم از سازمان های اجتماعی، سازمان های مسلکی، احزاب و گروه های قومی در درون افغانستان و ریزرف های دیگه وجود داره، نهادهای علمی اکادمیک در درون افغانستان، اینا باعث یک فاکتور سیومی بسیج می شدن که متاسفانه دولت در برای بسیج از جهت اول نه تنها اقدامات حد اقل انجام نداده بلکه متوجه هم نشدن. عرصه دوم در تبلیغات دولت تا به حال روی دو فاکتور، یکی توجه به دوحه و دوم دفاع تمام امکانات خود وقف کرده، اما عرصه تبلیغات از دولت شاریده،
حتی نهادهای تبلیغاتی که استقامت بده ذهنیت های جامعه را به طرف صلح ما در درون دولت دیده نمیتانیم و اقدام در اقداماتشان دیده نمیتانیم. متاسفانه قسمی که سالی صاحب گفتن برخی از احضارات در وجود عده از مسئولین پروسی صلح را خدشه‌دار می سازد و اعتماد سلب می کند. به این ملحوظ می باید دولت نهاد و نظام تبلیغاتی خود اساسمند بسازد و به امو قسمی که در عرصه نظامی بر دفاع از صلح عمل می کند، در عرصه تبلیغاتی بله. روانی دفاع و دان سه بروسه دقیقا و دان سه بروسه پختنه دا چه دلده ده حوصله منده بحث استاد احمدی مطرح کرده و دا چې لا هم هیله شته او امید شته د دې لپاره چې پروسه نتیجه ورکړي واخلي سي. معمولا دا خبره ولسمشر هم کړې ده، ورکه موږ چې موږ ګورو درې ادرسه د طالبان په ډېر جدیت توندرین سره سیاسون چې نه ډېر توافق طالب سره لري او ډېر شدید منتقد د ښاغلي غني د حکومت دي او برجسته دی دا مخالفت ډېر زیات، او بل حکومت دی چې د هغوی هم د طالب او سیاسونو سره جوړه نه ده او ډېر مخالفتونه شدید دي. کله چې افغانان له درې دغسې هرمونو سره مخ دي او صلاحیتونه او ظرفیتونه هم ټول په همدغه کې راټول سوي دي، څومره لا هم فرصت ته موږ امیدواره کیدلی شو؟ موږ دغه امکانات لرو او دغه ظرفونه موجود دي، فقط دې لپاره توجه او سازماندهي ضرورت دی. طالبان د خپل کړنو او برخوردونو په بهیر کې دوهک وښودله چې دوی وچ کلک به انعطاف غیر سازش پذیر عمل ته توجه لري، در حال چې مذاکراتو که چه انعطاف نی، چه سازش نی، چه کمپرومایز نی، در راکره و ورکره دی امتیاز ورکول و دی امتیاز آخستر و معامله حال تا پو نظر که اون نیول شی مذاکره اصلا مفهوم نلری. بله. بناهن هم دید خاطر ده چه هم بین المللی ذهنیتونو که طالبان لری او رو رو تجدید کی که هم دنن جامعه که حتی ده طالبان پو صفوفو که دغه مسئله ده قرآن و شریعت و توافق نامه پرتله کول اوس دقیقا ده طالبان پو صفوفو که سوالونه ایجاد کردی، حتی اعتراضات ایجاد کرده. که دغه پیخ طالب هم دولت باید خپل تبلیغاتی سیاسی او ده خلکو سره مشوره تا او ده خلق و مشورو تا توجه تا باید اهمیت ورکری، او هم طالبان ده باید دغس وچ کلک بیل تیریدو او کمپرومایز دریس تا دوام ورکول طالبان تجرید دیدی او هم تجرید کرد. تشکر، سلامت و سی ودان سی بلی رمان ندری وانم المانو سا خبر نکم ده بحث موضوع و ده ورسم شرغنی نه خبره چه ولسی جرگی تا که ولی حقه ده رمان وزیران ده معرفی پا پرانس غنده که پیل غنده که واینا در لده واینا دیر متمرکز ده سور پر پروسی و درنوال پر امایت بنده و حال تا ده دیر زیاد هیلمنتی او خود لچه نره لهم ده ده حکومت سر پاتی ده ده امریکا او نور هیوادون پا جدی توگه خبر اخترون و تجمن دی او ده افغانستان ده حکومت سر والار دی آغا سول چه همه ذهنیت خلاف هم معمول فکر داست که ده شاید نره تمایل افغانستان تا کم سوی ده، ولی ولسمشر غنی تاکید وکر چه ده هلمن جگره که ده امریکان و ملاتل او ده زین نور موارد خود ده چه نره پا تولیزتو گواندلا هم ده افغانستان ده حکومت و دولت سره پا مختلف عباده که ده همکاره ده پاره والار ده و خپل جمانتیا لدی این وقت ده پر طالبان تون دنی وکی وکر ده واغای عامل ده وکرده لچه گوا که معمولا پا جگره و پر توتیخوال بان تنگار که بیو هیز جوال انطاف ده توتیخوال ده کمال ده پارنه لدی ده ولسمشر غنی اصحارات تا پا کتو سره ده سور پروسه کم نوری تروانه ده په دې هکله مېلمنو بحث وکړ. تر بیا هم پاک الله. له لیدلو مو مننه.